لخبل اړه زهم دروند لوی او عظیم شاعر ورسره ملمنو ته هر کله وای ماغه شاعر چې پرند کې خماست کړي دی د ولولو شاعر او لوی مفکر او لیکوال محترم عبدالباری جهانی صاحب ته ډیر ډیر هر کله وایم هر کله اوس زه بلنه ورکوم د دې پروګرام ترتیب کوونکې د نن غونډې چې جوړه کړې ده دار کلی دا غونډې چې جوړه کړې ده محترم عبدالصمد خان ته چې هغه راشي او خپل افتتاحیه او دار کلی وینا تاسو ته وړاندې کړي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، دهواد وتلي نامتو بجندل شوي لكوال أديب سيرون كي أو شاعر خغلي عبد البري جهني، فبالجم كي مشت لكوال أو أديب خغلي محمد أمين بواري، فسويدن كي مشت لكوال أو أديب خغلي حكمت الله حكمت، فمتحدة عرب إمارات كي دي أفغانان ومشران چلالعين تخا أبو زبي تخا دبي تخا أو دي إمارات لكونج كونج تخا رغلي دي د ادبی ټولنو غړیو او مشرانو، د سفارت کارکونکو او ټولو درنو افغانانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترم جهانی صاحب، په متحده عربو اماراتو کې د ټولو لرو برو مسافرو افغانانو لخوا تاسو درنو ښاغلیو او عالی جنابو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی، ستړي مشئ. او دا چې نن شپه په دې لویه او پرتمینه غونډه کې چې د ښاغلي عبدالباري جهاني په ویاړ جوړه شوې ده او تاسو محترمو حاضرینو ګډون او شرکت مو راسره کړی دی، ډیر ممنون یم. او یقینا د تاسو په حضور سره د دې غونډې ښکلا نوره هم زیاته شوه. د جهاني آثار او شعرونه که په یوه ژبه یعنی پښتو لیکل شوي وي، خو د ده په آثارو کې د شاعر ان داسې لویه لمن لري چې افغانستان هر وګړی په هغو کې ځان او د خپلو هیلو نندرتون کولی شي. د جهانی صاحب ژوند، شاعري، تاریخ ټول به موږ ته محترم حاجي صاحب محمد امین بواري بیان کړي. ګرانو محترمو حاضرینو، زه خپلو خبرو ته د جهانی صاحب په شعر خاتمه ورکوم چې وایي: زه د هغې ګونګې چیغې ترجمان یم چې څوک په ژبه نشي پوهېدلی، زه د هغې بورې مور د زړه آواز یم چې یوازې خالق شي اورېدلی، زه د هغې ادم خان د رباب شرنګ یم چې درخوش شي په بازار کې ناڅولی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.